بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جرانو دوستانو. جرانو دوستانو زمنگا استاسي نناناي درس دا لكسيون فيرون فيرتيك يعني تلور تلوختم درس دا فيرون فيرتيك سبيل بخشابيغين داسي راسي خيا جرانو دوستانو شروع كو دا درس دلتاو چه اوبنگ 22 ماني فاميلي يعني چه اوبنگ يعني تمرين 22 يعني دوشت يعني دوشتم تمرين خيا په دې ځای کې وایي چې ماینه فامیلی یعنی زما فامیلی خیا په دې ځای کې وایي چې بیته هورن زی د دیالوګ اوند شرایبن زی یعنی څه بیته یعنی مهرباني وکي یا خواهشان مثلا داسې هورن یعنی واوري زی تاسی د دیالوګ یعنی دیالوګ ادا عادي تور باندې کنه اوند او شرایبن یعنی ولي کوي زی تاسی خیا ګورې دوستانو مثلا دا خو مغه هاوس وبون کورنه درس لکه سی ډی ما سره نشته خو لیکن زی درته وس وایم په حساب باندې هغه چې وای ویلی کوي دوستانو دا وګوري دغه مثلا دغه خطونه یې نه دا مثلا مونږ ته پارچی راکړی وی چې ځخانی خالی وی او بس مثلا دغه ځای کې جملې کمې وی مثلا دا مونږه الته ډکه کړی وی خو لیکن دا ما پاکه کړی بیرته په کمپیوټر ولیکل ځکه چې دا تاسو ته معلومی شي لکه پنسل باندې صحیح نه معلومې دی ښا نو دغه حساب د پاره نور چې دا مثلا کتا سی بیا عدالت لیکي کار شي کې خو دې ځای کې مثلا دا خبره تاسو دغه سی په دغه حساب باندې اوچتولای شي ښه ښه په دې ځای کې وایي چې هابن زی کیندا یعنی هابن یعنی لری زی تاسو کیندا یعنی ماشومان یعنی تاسو ماشومان لری په دې ځای کې وایي چې یا ایخ هاب درای کیندا یا یعنی هو ایخ هاب یعنی ز لرم درای کیندا یعنی درې ماشومان ښه په دې ځای کې وایي چې هغه را هابن زی اوخ کیندا یعنی د بل کس نه لته پختنه شوی هابن زی اوخ کیندا یعنی هابن یعنی لری زی تاسی اوخ یعنی هم چنان کیندا یعنی ماشومان یعنی تاسی هم ماشومان لری او چې ناین یعنی نا ایخ هاب کین کیندا یعنی ناین یعنی نا ایخ یعنی زه هاب لرم کین یعنی نه کیندا یعنی ماشومان یعنی زه ماشومان نه لرم صحیح ده په دې ځای کې وایي چې وی فیل کیندا هستو یعنی وی فیل یعنی هغه د څومره کیندا یعنی ماشومان هست لری دوته په دې ځای کې وایي چې ښه وایي چې ایخ یعنی زه هاب لرم څوای کیندا یعنی څوای یعنی دوا کیندا یعنی ماشومان اینن زون یعنی یو زوی اوند او اینې تخته یعنی یو لور ښه په دې ځای کې وایي چې اونت زی یعنی او تاسی یا مثلا دا خواته وایي چې وی فیل کیندا هابن زی مثلا څومره ماشومان تاسی لرئ کنه وی فیل یعنی څومره فیل یعنی وی فیل یعنی څومره کیندا ماشومان هابن لرئ زی تاسی یعنی تاسی څومره ماشومان لرئ کنه دا ورته وایي چې ایخ یعنی زه هاب لرم اوخ یعنی همچنان یعنی یا همداسی اینن زون یعنی یو زوی اوند او اینه تخته یعنی یو لور خیا په دې ځای کې وایي چې هستو اینن بغودا و دا اینه شوستا یعنی هستو لری دوته اینن یو بغودا ورور و دا یا اینه شوستا یعنی یا یو خور یعنی چه همداسي وایي لری ته یو ورور یا یو خور انا هغه چې یا ایخ هاب اینن بغودا اوند څوای شوسترن یعنی څه یا یعنی هو ایخ یعنی زه هاب لرم اینن بغودا یو ورور اوند او څوای شوسترن یعنی او دوا خورګانی ګوري دوستانو خورته وای شوستا او چې خورګانی شي یعنی دوا شي درې شي څلور شي چار شي کنه شوسترن کیږي یو او چې هغه ته شوستا وای او ډیرو ته شوسترن دا اخره کې ان اخلي ښه په دې ځای کې بیا د خبر اور ته بیرته سوال کړي دا ورته چې اوندو یعنی او تاسې او د تاسې یا او تاسې یو ورور او یا خور لري مثلا داسې او یا مثلا په دې ځای کې وایي چې هستو گشوستا یعنی هست لري دوته گشوستا یعنی خويندې او ورونه کنه هغه وایي چې یا ایخ هاب اینن گروسن بغودا اوند چوائی کلائنی شوسترن یعنی چه یا یعنی هو ایخ یعنی زه ها بیلارم اینن یو گروسن غط بغودا ورور
und او zwei kleine dwa wadi schwestern yani khurgane yani ze ho zalaram yo ghat urur او dwa wadi khurgane kya gran dostan umedaram padai pushwi was land ra kuzi gu da chadal ta sawai wai che agar da kya wai wi alt zin zi yani tasi chukalan yai kana لکه داسې دلته ګوري دوستانو چې یو یو مثلا درته معنا کمه مثلا بل رقم معنا راباسي لیکن خبره دغه شی ده وی یعنی څه الت زوړ کنه الت قدیمی شي ته وایي زوړ زاړه ته وایي کنه لیکن وی الت زین یعنی ټول زی تاسې کنه لکه تاسې خو دغه په ادبي لحاظ کې ده مثلا دا ډېرو ته دلته اشاره نه ده لیکن وایي وی الت زین زی یعنی تاسې څو کلن یی لکه داسې راځي ښه اغه وای چې ایخ یعنی زه بین یم 20 یعنی شل یاره آلت یعنی شل کلن یعنی ګوري دوستانو دلته په ویلو کې آلت راغی په دې ځای کې په سوال کې آلت راغی په جواب کې راغی یعنی باید تاسو خپل پوه شئ ښه د بیا بیرته خبره ورته سوالی کړی ده چې وای اون زی یعنی او تاسو یعنی او تاسو څو کلنې کنه په دومره قناعت نه کوي بیا ورته کولای شي چې وای چې وی آلت زین زی یعنی تاسو څو کلن یی کنه مثلا په پښتو کې راځي تاسو څو کلن یې هغه څه زوړ ټول یی لکه داسې یو یو دا ګوره وی یعنی څه کنه آلت یعنی زوړ خپله دوستانو فکر ورته وکړئ زین یعنی ټول زی تاسې صحیح ده خو لیکن خبرې مطلب دا ده چې وی آلت زین زی یعنی تاسې څو کلن یی هغه وایي چې ایخ بین 48 یاره آلت یعنی ایخ یعنی زه بین یم 48 یعنی اته څلوېښت یاری آلت یعنی اته څلوېښت کلن که ښځه یو که سړی کنه دا په دې کې نشته چې کلن یا کلنه لیکن زموږ او ستاسو په خبرو کې شته خو لیکن په دې کې نشته دي ښه بیا دلته مثلا دلته د بل کس نه یعنی ماشوم نه پوښتنه کړې ځکه دغه جواب نه دغلته معلومیږي ځکه 12 کلن ماشوم ده دې سره خبرې په دو باندې کوي وایي اون دو یعنی ورته نه دي لي کنه او که ورته ووایي داسې ورته وایي چې وی آلت 22 یعنی په دې داسې یعنی اون دو او ته یعنی یو نه پوښتنه وکړه بل ته بیا ګوته نیسي اون دو یعنی او ته او مثلا یا داسې ورته وایي چې وی آلت 22 یعنی او ته څو کلنې کنه هغه وایي ایخ بین 12 یاری آلت ایخ یعنی زه بین یم 12 یعنی 12 یاری آلت یعنی کلن یعنی 12 کلن 12 یاری آلت یعنی 12 کلن اوند ایخ هابه 2 شوسترن اوند او ایخ یعنی زه هابه لرم 2 یعنی 2 شوسترن یعنی خورگانه ښه په دې ځای کې وایي چې بیا تینا پښتنه کړې وایي چې وو هغ کومن داینه الترن یعنی څه وو هغ د کوم زینه کومن راغلی داینه یعنی دستا الترن یعنی مور او پلار ښه هغه وایي چې ماین فاتا اوند ماینه موتا کومن اوس استانبول یعنی څه ماین یعنی زما فاتا یعنی پلار اوند او ماینه یعنی زما موتا یعنی مور کومن یعنی راغلی اوس استانبول یعنی د استانبول نه یا ګران دوستانو دومره ځای خلاص شو د زیزی پورې اوس مثلا دا یو د سی ډي درس وو مثلا چې همداسې ما اورېدله خو لیکن دا خط به یې ووایي اوس خو لیکن د سی ډي درس یې ما خو تاسو ته ویل چې دا هاوس بوک نه متاسفانه دا سی ډي ګانو درسونه دغه په دغو سی ډي ګانو کې نشته د ما سره جل جلاله اذان هم وشو خو خیر دا یعنی په دې درس کې هم خیر د اذان هم پکې وو ښه اوس هم ودراو خیر دلته وایي یست زند زی دران دا ټوخې څه کینن یت زین زی دران هورن زی د فراگن اوند شپریکن زی د انتوارتن نخ یعنی څه یت یعنی ووس زین یعنی ټول زی تاسی ځکه دا ټول دلته وسغه اشاره شوی چې څوک چې پسم کی کنه زی تاسی دران یعنی چپ چپ پاتې شي ښه هورن واوري زی تاسی د فراگن یعنی سوالونه اوند او شپریکن خبري وکي زی تاسی د انتورتن د جوابونو نخ یعنی د جوابونو نه روسته یعنی اول چپ پاتې شي وای وري سوالونه اوند یعنی او شپریکن یعنی خبري وکي زی تاسی د انتورتن نخ یعنی روسته بیا جوابونه ورکي صحیح ده کنه ښه دوستانو امیدوارم تاسو په دې درس باندې پوه شئ ګران دوستانو دغه درس وو او دراتلونکي درس پورې دوستانو په پاکه لا باندې سپارم او فلحال
تشوس. اما وصلنا تشو.